शाला का गेट खोलो का करा हाँ जी हाँ जी अभी खान अरे का सारा नुजीदी शुरू करी थी वो इस तरह पहला करके चर्चियाँ नम डील की थी वो डरियाना मो अभी खनाजाने डील की थी मुन्न बखाम खासन असुकू जो बोले अब सारा न तो मुंगा उखायू हाँ सर जी मुंगा बखपल कोशिश करो और बस गुर्जुरा गुर्जु का सोगम गेर का Hey, Fasa! Yes, sir. I'll take a guard a park, huh? I'm going to go to the other side. Yes, sir. یار لوڈنا تا تماشل پیرا ویلی یار چدا زیاران زر یار مکوا مون نے مال ختم کو درے مور زبتے نہ لگی یو تھنک یا دا شکار نے نا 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 جنیش نا کنن چھ نا یاران دوستان گورا دا بی دا شینی می فون تا رن زی نو دا می فون واشا وان گین چھ کنا چھ نا نا چھ نا یا خو تان گین خبر بدا شین کو نا چھ کان چھ اگر زی مال ویلی لی Oye, kuna wali azamana gati wali mwenye mwenye no. Sana bata shna, na shana jimala khani wikini batana la chayi. Shana zana pikulu na ki raba shi mwana raba shi la. Ti seki. والله تدري وراضي وشي أخذ كورك تغلي وما وينور باقي بزمان هذا كور نعوذي نا نا إفكس ولولولا ذاك أغوه نبلاش تقول علما شاقي بيهور بلقي سنقر دمار دا طياري كيو تدري وراضي من كورك خذ تغلي وما ويتبا مونا ذا كور لذي طول زاند تبا وباقو نو تاسو خدای خنکا چې تاسو په کور کې دا جنگ جګړې نه کولې زما دا حالات به ولې خرابېدو خلک په کور کې مینو محبت کوي تاسو جنگ جګړې کوئ دا زم ستاسو له لاسه تبا شوی یم زه ورځم ای فکس و لوډر به مې پتم وي ایفکس نه درغم ما او لوډه نه پرېوتم خلک والله دا خو پټه پرته ده نا پټه ولله یو ځم تاسې کار دی اکثر له موږ غلا ملا کو کوم چې د چیلې لا سر ویم په میا تړلو والله چې ډېره غټه پټه ده دا په دې بوجه کې رام ځو که نه او تم میرے ہو جانا بس نو مې دا څه څنګه غوړي کوي دا هغه نو وې دا شی مان جوړ شو ماجګاریا دې په خاله کې راشه بغدي دې ته دغه کې کنه یا والله لونډرا
دام نه علي متا نه بار بوټان را ول یو ګور و دا کو نه غد کار کنه نه ګور نه تما وی نی مو کنه نه نه ګد جای نه نو هی نه ما نه نه نګی نی شنو نی هغه به شنو شنو نی نه کنه غلا ما نه زما زغ دی خو نه ملا وی یو دا مل را ته بګ هغه زی مولا زین ګر نه نه ان دې ګر پندر نه او زی برا غلو دا مې دا غنه را ته بګ نه ما نه مو جی هغه غد کنه او جری دی وای نه سی برا بول دی ګا او ګرځه مړ سره باندې کې ماګه مې راځي بڼه کې نور نو نو ور شم پارشل کوم لوټ کوم نی ونا منا چې دې ډیر کو دا یان یار اسلام علیکم سر وعلیکم السلام سر څنګه لګي خیر دی جی اسه خون تاسو جی په غش باندې راوتی لګ دا سی افسر گارڈن فټ تم لاړ شي یا پوډریانو پورا غوبل شو روکړې ده جی او دا تیراو ساجي دم ځان سره غار کو ډیر مهرباني ها زه تاسو ورته ها درا ځالګه ودرا او نن شي نمک یو زیره تم بیا مو پزان نی مکم دې مو پر اوت هم کم دې نو یا ما خمن کو نه شي نا وای تور ها ګل می ته ګلاب دې پزان دې او لگاوا او دې خ دې خ ګل می دا ګلاب دې پزان دې او لگاوا او دا خد بلار زړ دې پزینه او لگاوا وای غای دې ګما شا غر دې کو والاګه او انی والا نسیمه زه هوګوي یو خبره مې وره وره ها انا زه یو راغله دي دا درمنګو او دا تیرو اریا غزر دا او ګورځه زګی ما ویر ولم یا ملک د ماګوز انا ونی شنو غلطه شه دا والا کوم دا نه پټه نه نه کنه دا ها ها انا کته سان سان نه بالټه مانو ها موږ په ګل غراولا راته دی والا چا والا نن نه هی والا نه ها نشا ما ول ویل نشا سشان لے لگا خود نے بات کی کہ سکی والا نے کب سے لو مان میں دورا کون درا کون دل دے نا ہوں او نو کی ور بر بر کر وری کھاتو ودا سکی خراب نہیں یا جد کو دا دا سشان بھی ہوئی پیشا تے شاد دا او مولا یا نو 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 با خدا کی دا او مولا وینا بلا لا یا دا شاد او شاد یا دا شاد یہ جو دی ودا شکار دی ودا شوخا دی پلی نہ بس دی مخبج دغه شه بندو باش کیو ته راځه دلو سه بندو باش کیو هغه ورو ته لګی نه وانه دې نه هته ونه نه کو به پرېږه راځي چې خپل په وان خو یې باش نه راځي چې دې ولي شه خای افکشا دا شنو نه ولي شه دا شنو نه دې ودا نه کو یار یار په خیر وای وای دا شنو والا اغاله کو د رښتیا ویلې کنه او خاندي سه به وې دې ورته ته داله کو ګورا لګه داله کو ګورا سه به دې خو ختم دی دا سه ویان الکه دا سوق دی نامو نه پېژنو خاندي دا الکه ته دې پوسټ مارټم سره چلو کړه دغه او زه دې سره کویګم ما کې الکه سه به دا کو جامو خانه مونږ نه وځلې تاسو مخ کې